ما كان الله معذبهم وهم يستغفرون تر کوم وخت پوری چې داخلک استغفار کوي پخپلو گناهونو باندې د الله تبارک وتعالی په بارگاه کې معافی غواړي نو بیا به هم د عذاب نه بچ کوي نو د عذاب نه بچ کېدو دا یو صورت دی او هغه صورت دا دی چې مونږ ټول انفرادی او اجتماعی طور باندې الله تبارک وتعالی طرف ته رجوع کو پخپلو گناهونو باندې توبه وباسو اللہ پا بارگاہ کی معافی اگواڑو او اللہ تبارک و تعالی طرف تم متوجہ شو دویم نمبر باندے پدی حالاتو کے زمونگ دا ٹول و ذمہ داری دادا چمونگ اخپل اعمالو باندے نظر واچو او گرو چی زمونگ پا جون کی زمونگ پا اعمالو کی پا کمزے کی کمے بیشے دی دا اخپلو اعمالو دا درستگئی طرف تا فکر مند شو کچری پمنگ کی خرابے دے زمنگ پ اعمالو کی کمے بیشے دے زمنگ د ژوند پ معاش او پ معیشت کی زمنگ ظاہری ژوند یا خانگی کم ژوند دے پ آگے کی چکم خرابیاں نہیں دی دا آگے اصلاح طرف تمنگ فکر مند شو ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم و آمنتم اللہ وہی چیز استاسو پ عذاب باندھ سکو ما کچری تاسو زما شکر گزار بندی گانان جوڑ شوئی او تاسو پما باندی پورا پورا ایمان راوڑلو نو بیا ما تا ہی ضرورت نشت دے چیز پا تاسو باندی عذاب نازل کما نو پدی حالاتو کی دویم قدم دا دے اڑمبنے رجوع الاللہ دویم دخپلو اعمالو طرف تا فکر مندی پل ایمان منگو گرو چیز منگا دا ایمان دا کم لیولو دا درجے دے زمونگا اعمال سرنگ دی آیا اللہ باندھے چکم منگا ایمان روڑے دے زمونگا دا اعمال دا اگا ایمان مطابق دی زمونگ دا اگا وینا او دا خبر مطابق دی کم وعدہ چمنگا اللہ تبارک و تعالی سر کڑی دا او درین قدم پدی حالاتو کی دا دے چی دا دعاگانو احتمام خصوصی دعاگانے اگا پکاری دی ہر وقت دا اللہ تبارک و تعالی پا بارگاہ کے چی دا کم بلاگانے وباگانے دا کم سیلابونا آفتونا دا کم طوفانونا دا کم بیماریانی پا انسانانو کی پا حیواناتو کی پا دی مقدس مکہ باندی را روان دی چی اللہ تبارک و تعالی دا دین زمونگا حفاظتو کی دا مونگ سر یولوی ڈال دے دا تو آگانو پا صورت کی کم چی اللہ تبارک و تعالی مونگ ترا کڑے دے نو دا دی احتمام چے دے نو آگا پکار دے اور سلورم نمبر باندے علماء کرام فرمائی چی پا دی ایامو کی دا کم حالات دی واقعات دی خصوصی ادعیہ و اذکار پکار دی خصوصی وظائف دا قرآن تلاوت او دا سی اعمال صدقات و خیرات الصدقت و رد البلا انسان چکل صدقہ برکوی نو آغی سر بلاگانی لرکی گی حدیث مبارک کے راضی چی انسان چی صدقہ برکوی نو دی سر دا رب غصہ چی دا نو آغی یخی گی دا اللہ تبارک و تعالی ناراضگی چی دا نو آگا ختمی گی نو منگ تا پکار دا دی چی پا کسرت سر صدقاتو کو چی دا بلگانی ختمی شی دا رب ناراضگی چی دا آگا ختم شی او دا دی صدقاتو پا ذریعی سرا چی کم خلق پا دی وقت کی مجبور دی پریشان حال دی پا سر باندی چت نشت دے دا خوراک دا پارا روٹی نشت دے سکلو دا پارا اوبا نشت دے چی دا آگای منگ دا دی پا ذریعی سر مدد کو اور خصوصی وظیفہ